بسم الله الرحمن الرحیم. لیکټیشن مین یا برست فیډینګ اخیری پارت دی د میټرنل نیوټریشن. دا یو اهم ټاپک دی چې لیکټیشن بیا بینیفټس دي د مدر د پاره سي د انفنټ د پاره سي، نو هغه بیا په دې کې به موږ هغه ډسکس کوو. Because of the unquestionable benefit to both mother and infants, exclusive breastfeeding for the first 4 to 6 months of age is recommended for full-term infants. نو unquestionable mean چې ډیر زیات فائدې لري، ځکه ضروری ده چې د 4 نه ول د 6 منت پورې برست فیډینګ چې کوم دی هغه ماشوم ته وشي. د دې بیا د دوانو لپاره فائدې برست فیډینګ with weaning to food is recommended for at least the first 12 months of age. بیا د 6 منت پورې صرف برست فیډینګ دی. بیا وینینګ ډایټ هغه ته وایي کله چې ماشوم اولې خوراک وخوري کنه، لکه هغې کې کوم موږ هغې ته بلینډډ ډایټ ورکوو، کوم نرم خوراک وي، نو د هغې سره سره بیا ملک به م ورکوي. دا د 12 منته پورې دا ضروري دي. benefits of breastfeeding اوس څه دي؟ پر د مدر دپاره څه دي؟ پروموټ اپټیمل میټرنل انفنټ بانډینګ، دواړو منځ کې بانډ جوړوي. لکه موږ یو هارمون ویلو چې هغه ته اکسیټاسین وایي، د هغې د یوټرس په کنټرکشن کې هم کار دی، خو دا خلک چې لو کوي که نه ډیپ لو، نو دا هم د اکسیټاسین د میل فیمیل کم لو چې دا د اکسیټاسین هارمون په وجه دی. یا انفنټ موږ ویلو چې دا ملک ایجکشن کوم کېږي کله چې دا ماشوم هلته په نپل باندې خوله ولګي که نه، دا کم ملک ایجکشن کېږي هغه بیا ملک راکاږي، نو دا د اکسیټاسین هارمون نه بغیر دا نه کېږي. نو دې په ترو باندې دا بانډینګ سټرانګ کېږي. کین موبلایز فیټ سټور ټو هیلپ ومن لوز ویټ. اوس د چا ویټ ډېر سیوا شوی کوم په باډي باندې موږ ویلو چې ایکسټرا فیټ چې دا سټور کېږي، نو هغه د دې په ترو باندې موبلایز شي، ویټ لاس ورته وشي. Early breastfeeding stimulates uterine contraction to help control blood loss and regain pre-pregnant size. اول دا چې برست فیډینګ چې څنګه زر سټارټ شي، نو هغې سره اکسیټاسین هارمون بیا سیوا شي، نو کنټریکشن په یوټرس کې سیوا کړي، کوم بلډ لاس چې دی نو هغه بیا کم کړي، هغه کم شي، نو پریګننسي چې کوم د هغې د یوټرس هغه خپل مخکې چې کوم سایز یا قطه بیرته راشي، ځکه هغه سایز غټ شوی. Breast milk is readily available and require no mixing or dilution. دا readily available تیاری قدرتی ته ورکنه، mixing dilution ته بکی ضرورت نه. is less expensive than purchasing bottle nipple sterilizing equipments and formula. expensive هم دی، ارزانی قیمت کې چې لکه هغې دپاره باټل به وله پرچیز کې نه اخلي، بیا نه نیپل به وله نه اخلي، سټریلایز اکویپمنټ به وله نه اخلي چې په هغې باندې صفا کوي که نه، یا ان فارموله او چې فارموله فیډ د دې نه پکې خلک بچي. دلته خو پکې سټریلایز اکویپمنټ نه استعمالېږي، خو لکه سټینډرډ یې دا دی که نه، نو دا د هغې نه بیا څه لیس ایکسپنسیو وي. may decrease the risk of thromboembolism especially after operative delivery. اوس چې کوم فیمیل د هغې سی سیکشن وشي، سی سیکشن مین سیزیرین سیکشن، کله چې لکه په ابډامن کې کټ وکړي که نه، او د هغې ابډامن نه ډایرکټ کټ یوټرس ته وکړي، د هغې نه چې کوم ماشوم وشي په اپریشن باندې چې ورته وایي، نو په هغې کې بیا د امبولیزم چانس وي که نه، چې کلاټ جوړ شي، هغه بلډ ته شامل شي سرکولیشن ته، مې بي دا برین ته شي تللی، لنګز ته شي تللی، موږ پلمونري امبولیزم ویلی، یا سټروک شي کولی، نو دې نه بیا دا بچ کوي. چایلډ برث ان برست فیډینګ مې بي پروټیکټیو اګینسټ برست کینسر، او دا د برست کینسر هم خلاف دي، چې لکه څوک برست فیډینګ ورکړي نو هغه ته به د برست کینسر چانسز بیا کمیږي. اوس د انفنټ دپاره څه فایدې؟ برست ملک از یونیک in its type and concentration of macronutrients, micronutrients, enzyme, hormones, growth factor, inducer, modulator of the immune system and anti-inflammatory agents. اوس دا یونیک دی، الله تعالی تیار کړي دي کې لکه کوم چې میکرونیوټرینټس دي، کاربوهایډریټ، پروټین، دا هم پکې په پراپر مقدار کې چې څومره ضرورت دي د ماشوم ته. مایکرو چې کوم دي، منرل شو، ویټامین شو، بیا انزایم شو، ځکه انزایم نه بغیر خو باډي کې ریاکشن کېږي، نو دا هم د دې په ترو باندې دي. هارمونز شو، لکه د گروت هارمون شو، بیا د هغه ماشوم گروت ښه کېږي. انډیوسر ماډولیټر اف امیونټي، موږ یو انټي باډي ویلو چې هغه ته آی جی ای ویلو که نه، چې دا برست ملک چې دی دا د ملک په ترو باندې د مدر نه چې کوم دی نو انفنټ ته ځي. د هغې فایده دا یي که نه چې دغه ماشوم ته بیا د ډایجسټیو سیسټم او د ریسپایریټ سیسټم چې کوم ډیزیزز دي، انفیکشنز دي، دا به ورته نه کېږي، ځکه د آی جي ای خو دلته سک که نه، دا دې په باډي کې بیا موجود وي، نو که انفیکشن راځي نو ډایرکټ پې دغه اټیک کوي او رانیسي او بس هغه انفیکشن چانس ختموي. نو دا د دې څه دي فایدې دي، هارمون، انزایم، هر څه په دې کې موجود دي، نو ماشوم بیا هیلدي.
The infant can easily tolerate and digest and it's changed to match the need of a growing infant. بل داسې چې دا ټالریټ کولی شي، برداشت کولی شي، ډایجیشن یې ښه کېږي. ځکه اوس ته بل خوراک ورکړي هغه ډایریا ورته وکړي، نو دې کې به ډایریا نه وي. ټو میچ د نیډ اف ګروینګ انفنټس، نو د هغه څه وکړي، د هغه چې کوم هم نیډ هغه ټول پوره کوي. ایز ا نیچرل فوډ، قدرتي خوراک دی. سټیرایل دی، صفا. از ایٹ د پراپر ټمپریچر اینڈ از ریډیلی اویلیبل، تیار وي. ټمپریچر هم چې څونه وي، لکه اوس فار ایگزامپل ته فارموله فیډ تیارې، نو هغه د هغې دپاره به یو خاص ټمپریچر پکار وي، چې هغه ټمپریچر نه وي نو بیا پرابلم یې ماشوم ته که نه. خو دا قدرتي ته ور تیار وي، ټمپریچر هم برابر وي، نو بله دا فایده شوه. breast feeding promote better tooth and jaw development than bottle feeding because the infant has to suck harder. اوس داسې دی چې دا چې کوم د ټوت او د جا ډیولپمنټ یو، خو په دې سنس کې مونږ وایو چې په دې کې کیلشیم ډېر رچ، چې کیلشیم پکې نو هغه په بون باندې ابزارب کېږي، نو د بون ډیولپمنټ ښه کېږي. او بل دا چې کوم فارموله فیډ د هغې دپاره چې کوم نپلي، نو هغه لږ سخت وي، او دا چې کوم وي نو دا نرم وي، د هغې په وجه باندې ښه ډیولپمنټ د ټوت کېږي. breast feeding avoid nursing bottle carries. اوس د نرسنګ باټل کیری لکه د بل چا ته ضرورت نه چې ګنې بوتلې به پسې ګرځي او لکه چې کوم فارموله فیډ دی هغه به ورکوي، نو دا هغه لږه اوایډ کوي، د هغې نه خلک بچ کوي. breast feeding is protective against food allergies. په دې کې د فوډ الرجي چانس نه، فار ایگزامپل ته یو فارموله استعمال کې ماشوم ته یا ورته دا بعضې خلکو ته د غواو د میخو شودو ورکوي، نو د هغې په وجه باندې بیا داسې چې بیا به صحیح لکه د الرجي چانس به پکې سوی وای، او دلته چانس نه دی د الرجي. اوور فیډینګ از ناٹ لایکلی وذ برست فیډینګ. اوس چې کوم دی په برست فیډینګ کې اوور فیډینګ نه وي، صحیح دی چې څومره ضرورت یې هلته په مدر په برست کې هم دومره مقدار کې، او ماشوم ته یې څونه پکار وي. اوس فار ایگزامپل فارموله فیډینګ دی ته پې هغه سیوا کړي، نو هغه هم بیا پرابلم دی. برست فیډینګ از اسوسیټډ وذ ډیکریز فریکوینسي اف سرټن کرونیک ډیزیز. فریکوینسي کومې ځکه په دې کې لیټر ان لایف، لکه چې کوم لیټر ان لایف لکه برست فیډینګ استعمال کوي، دې ته وروسته بیا چې کوم کرانیک ډیزیز دي، کوم چې سخت لکه ګریجولي چې کېږي په قلاره قلاره، خو هغه سخي، نو د هغې نه بیا بچ کوي، لکه سچ از نان انسولین ډیپنډنټ ډایبیټیز میلایټس، کوم ډایبیټیز ټو ټایپ چې کوم ډایبیټیز دی که نه ټایپ 2، د هغې نه بچ کوي. یو ټایپ 1 دی، یو ټایپ 2 دی. تاسو به بیا ووایئ ټایپ 1 کې داسې چې انسولین چې کوم بیټا سیل دا ډسټرای شي، انسولین نه پیدا کېږي. په ټایپ 2 کې نان انسولین ډیپنډنټ چې کوم وي، نو په دې ټایپ 2 کې دې کې انسولین پیدا کېږي، خو د سل سنسیټیوټي سیوا شوي، نو هغه ته ریسپانس نه ورکوي، نو د دې چانس هم بیا کم. او لیمفوما، لیمف نوډ چې کوم کینسر دی، د هغې نه هم بیا بچ کېږي. اوس چې کوم دی ویریبل افیکټینګ برست ملک کمپوزیشن. اوس د برست ملک په کمپوزیشن باندې هغه کوم څیزونه چې هغه په هغې باندې اثر انداز کېږي. یو خو سټیج اف لیکټیشن دی چې په کوم سټیج کې دی، سټارټ دی، میډل دی، دغه سټیج شو. د مدر ډایټ او چې کوم ډایټ دی، اوس کو ډایټ یې ښي، نو ملک کې به هم هغه پراپر نیوټرینټ به پکې موجود وي. د ډیوریشن اف د فیډینګ، او ډیوریشن لکه فسټ ویک کې یو شانې، سیکنډ ویک کې بل شانې، بس د هغې په دغه حساب باندې، نو دا په دې اثر انداز کېږي. Stage of lactation, colostrum which is secreted during the first few postpartum days. چې کوم د postpartum mean چې کله pregnancy لکه ډیلیوري وشي، د هغې نه بعد چې کومې ورځې colostrum مې بي ستاسو علاقه کې ورته څه نوم وایي، خو colostrum اصل کې چاکه چې ورته وایي، څوک ورته کچه وایي، څوک ورته چاکه وایي. نو دغه ای په اوله کې کوم چې اکثر تاسو که خیال کړی کوم د میخې به وي، هغه به لنګې شي، نو د هغو نه به خلکو هغه چاکه کوله. is a thick yellowish fluid. دا yellowish fluid is yellow shine that is higher in protein. په دې کې پروټین سیوای، minerals پکې سیوای، and sodium then mature milk، د mature milk نه. but lower in sugar، sugar په دې کې کمی، fat and calories، fats او sugar په دې کې کمی، پروټین پکې سیوای، ځکه موږ اول کې د immunity ډېر ضرورت دی. colostrum is rich in antibodies and anti-infective factors. دا antibodies دا ټوټل anti-infective factors شو، د دې دا پکې ډېر سیوای، ځکه چې هغه ټایم کې ماشوم خو د هغه امیونټي خپله نه وي، نو د انفیکشن چانس ورته سیوای. colostrum begin to change to transitional milk about 3 to 6 days. بیا به 3 to 6 days کې دا بیا transitional milk ته کنورټ شي. نو ټرانزیشنل یو میچور ملک دی. دا ټرانزیشنل چې کوم ملک دا میچوري، خو لکه دا یو سټیج پورې به کې لږ ډېر دونه ډیفرنس پکې نه وي، په اخر کې بیا میچور ملک دی. ډیز افټر ډیلیوري ایز د پروټین کنټینټ ډیکریز، نو بیا دا کم شي، and the carbohydrate and fat content increase. بیا کاربوهایډریټ څخه انرژي پکاري، فیټس پکاري، هارمون په هغې تیارېدل شروع شي، نو بیا پکې دا سیوا شي.
Major changes in the milk take place by the 10th day and mature milk is stable by the end of the first month. اوس چې کله او لکه د 6 days پورې کوم ملک شو کلاسترم شو بیا 6 نه والا د 1 month پورې ترانزیشنل ملک دی چې په هغه کې بیا اوسه کاربوهایډریټ او فیټس هم سیوا شي بیا د 1 month نه وروستو چې کوم ملک سټارټیږي نو هغه بیا میچور ملک وي. اوس د بل پکې کم فیکټر دی نو د مدر ډایټ دی. The vitamin content of breast milk decline is a result of inadequate maternal intake. اوس په breast milk کې وټامن کله کمیږي چې کله ته بار نه وټامن اخلي نه سپیشلی وټامن B6 او 12A and D. دا ضروری دی وټامن A او D لکه اوس وټامن D هلته خو ماشوم دی هغه ته ګروث کې وټامن D ځکه پکار چې کوم کیلشیم دغه ډیپازیشن کول غواړي. وټامن A دا شان په نظر کې کار کوي په آی کې وټامن B6 او 12 کم نو د دې دوه څه موږ ویلو چې سیل ډیویژن کې دی کار دلته هو ریپټ ډیویژن پکاري نو دلته بیا د دې ریزلټ چې کوم انټیک چې هغه کله کم شي نو په برست ملک هم کم شي بیا ماشوم ته په صحیح مقدار کې نه میلاویږي نو بیا د دې په هیلث باندې اثر وي. اوس د ډیوریشن اف فیډینګ شو د ملک سیکریټډ از ایچ فیډینګ بیګن از سیګنیفیکنټلی لوور ان فیټ. په اوله کې چې کوم برست ملک موږ د کلاس ټرم خبره وکړه پاکې فیټ کمی then the milk secreted at the end of each feeding. لکه اوس ایچ فیډینګ مین دلته خو هغه هم ذکر کوي لکه دا ډیوریشنل دو طرف ته اشاره کوي لکه یو خو دغه د کلاس ټرم بل دا چې کله فیډینګ سټارټیږي لکه تقریبا د یو 10 منټ به موږ والو کنه په سټارټ کې چې کوم دی بدی کې فیټ کنټینټ کمی خو چې کله لاست 10 منټ ته رسی نو بیا به کې فیټ کنټینټ سیوا شي دا ډیوریشن ته دغه تم موږ ویلې شو. نیوټریشنل نیډ فار لیکټیشن. اوس نیوټریشنل نیډ د دې لپاره څه دی چې لکه څومره خوراک سیوا کول دي. کیلریز اوس څونه کیلریز کیلری موږ ویلو دا د انرژي اکایي ده یونټ دی. د ایوریج وومن یوز اپراکسیمیټلی 640 کیلری فر ډے چې کوم دا استعمالي فار د پست 6 منت اینڈ 510 اوس 510 بیا کیلری پر ډے ډیورینګ د سیکنډ 6 منت موږ د 6 نه ول د 12 پورې to produce a normal amount of milk. The normal amount of milk د فاره دومره انرژي پکاري. پروټین women need an additional 20 gram of protein. پروټین ته په زیات مقدار کې پکاري. While breastfeeding extra 2 cup of milk provides 16 gram of protein. اوس 2 کپه چې کوم اوس ځان له دا ملک استعمالي د مدر کنه یا چې کوم د انیمل چې کوم ملکی نو هغه د دې څونه پروټین ورکوي 16 ګرام ورته ورکوي. فلوئد it is suggested that nursing mother drink 2 to 3 liter of fluid daily. 2 to 3 liter daily بیس باندې پکار دي ځکه چې هلته په ملک کې چې کوم دی د ډیهایډریشن چانس یې وایي لکه واټر په هغې کې یوز کېږي که نه پریفریبلی in the form of water لکه دا د فارم اف واټر کې اخیستلی شي د ملک په فارم کې او فروټ جوسز خو دونه وال له 3 لیټر پورې دومره پکاري. vitamins and minerals foods rather than supplements are the proper source of these nutrients. اوس چې کوم فوډز خوراکونه یې کنه نو دا د سپلیمنټ نه دا ښیي چې کله rather than supplements ځکه چې دې کې نیچرلی هر څه موجود دي وټامن پکې موجود دي. لکه اوس موږ به الو والو کنه الو کې چې کوم دی نو ټوټل وټامن چې کوم دی په الو کې دې مقدار موجود دی ځکه اکثر ډاکټران وایي ماشومان له الوګان ورکوئ. women are encouraged to choose a varied diet that include enriched and fortified grain and cereal. fortified grain چې کوم اوس فار ایگزامپل په هغې کې ته چې کوم ګرینز دي که نه اناج دي ستا سره په دې کې دا غنم روټۍ وغیره راځي داسې نور چې کوم سیریل کوم اناجو سره راځي که نه لکه فار ایگزامپل سهار نه دغه پکې استعمالول ایګ استعمالول نو دا څه دا پروټین ریچ نو هغه ته پراپر مقدار کې بیا انرژي درکوي هغه ملک صحیح پروډکشن کوي او وټامن پکې موجود دي. فرش فروټ شو اینډ ویجیټیبل شو اینډ لین میټ هغه ته وایي چې په هغه پسې پیټس نه وي اینډ ډایري پروډکټس او ډایري پروډکټ شو چې کوم ملک ساري لکه یګرټ شو ماسته بل پکې شوملې شو دي د ډایري پروډکټس وایي. multivitamins and mineral supplements are not recommended for routine use. اوس چې کوم د ډاکټران دا کومې ګولۍ وغیره ورکوي نو دا نه ریکومنډ کوي
لکه په ډیلی بیس باندې روټین بیس باندې. however specific supplement may be indicated when maternal intake is inadequate. خو بیا هم اوس کو maternal intake inadequate صحیح مقدار کې خوراک نه میلاویږي، فروټس وغیرہ نه میلاویږي، نو بیا شي خوړل. foods to avoid. اوس په دې دوران کې به کوم خوراک چې هغه به نه کوي. consumption of 1 to 2 cups. اوس کیفین دی 1 to 2 cups of caffeine daily does not possess any problem. اوس که په لږ مقدار کې کیفین استعمالی نو هغه څه پرابلم نه دی، خو که سیوا کوي نو بیا پرابلم کوي. intake higher than this may cause the infant to become irritable and restless. اوس که د دې نه سیوا کوي نو بیا د ماشوم دپاره د بیبي دپاره بیا ټیک نه ځکه هغه ته ایریټیبلیټي بېچیني ورته ریسټلیسي بېچینه که نه بې سکونه ځکه چې دا خو د برین چې کوم دا اکټیویټر د کیفین مونږ ویلي که نه لکه ته چې اوس کې بیا له خوب نه درځي نو ځکه چې دا برین اکټیویټ کوي. تاسو بیا په سمپیتھټک پیرا سمپیتھټک نرو سسټم که ویلې مې یاد دي نو په هغه کې مونږ ریسپټر وایو په فارماکالوجي بیا ووایي که نه، نو په هغه کې نیکوټینک ریسپټر دي. نو دا کیفین چې دا دغه ریسپټر اکټیویټ کوي نو د هغې د وجې بیا ستا اکټیویټي سیوا کي ستا برین چې دا اکټیویټ کېږي. It usually is not necessary to eliminate any other food while breastfeeding unless the infant who's intolerant. نو داسې چې it is usually not necessary to eliminate. لکه اوس دا ضروري نه چې دا ته خوراک نه eliminate کړي any other food یا نور خوراک while breastfeeding unless the infant show intolerance. اوس نور داسې خوراک دی چې فار ایگزامپل ته بیبي له مدر ملک ورکوي او هغه ته انټالرنس وشو یا ډایریا ورته وشوه یا ومیټینګ سټارټ شو نو بیا هغه خوراک پرېږدي. ادروایز ضروري نه ده چې لکه یا کیفین شو مکمل یې پرېږدي یا بل داسې فوډ دی چې هغه نه بیبي ته الرجي ده لکه کیدای شي چې الرجي وته نو د هغه به د هغې په ونه چې کله هغه انټالرنس نه شو کولی. بیا افیکټر دیټ امپیر لیکټیشن. نو دغه کم فیکټر دی چې دا په لیکټیشن اثر انداز کېږي. امپیر لیټ ډاون ریلیټډ ټو چې په هغې کمی راځي لکه اوس په ملک کې کمی راشي نو دا سره وجې embarrassment or stress د ټینشن د وجې د embarrassment د وجې چې یاره زه به اوس ماشوم ته به زه ملک ورکوم لکه په دې کې د مدر د بیوټي د خرابېدو چانس هم پکې نو هسې ځانو ته په شرم غوندې به ښکاري چې زما باډي چې کوم ویټ دی دا به خراب شي نو دغې د وجې بیا د برسټ ملک پروډکشن کمیږي د فټیک سټډي وایل د وجې یا کارونه ډېر کوي. نیګیټیو اټیچیوډ لیک اف ډیزایرز لیک اف فیملی سپورټ چې خو نیګیټیو اټیچیوډ چې لکه فارموله فیډ اسان دی او دا داسې چې هغې په ځای باندې فارموله فیډ لکه نه نیګیټیو اټیچیوډ خپل خیال یې ورته نیګیټیو وي. لیک اف ډیزایر خواهش یې نه وي. لیک اف فیملی سپورټ چې فیملی نه سپورټ کوي نو بیا ملک پروډکشن صحیح نه کېږي. ایکسیسیو انټیک اف کیفین اور الکوهل یا ډېر انټیک د کیفین یا الکوهل استعمال کوي شراب څکي د هغې بیا اثر انداز کېږي بیا پروډکشن صحیح نه کېږي یا مختلف ډرګز استعمالوي. اوس فیلیر ټو اسټبلش لیکټیشن. اوس چې لکه فیلیر چې لکه لیکټیشن سټارټ نه کړي نو هغه د څه د وجې ډیلی آر انفریکوینټ فیډینګز داسې وکړي چې لږ ډیلی پکې وکړي. لکه فار ایگزامپل ماشوم څنګه برت وشي نو ډایرکټ ورته سټارټ نه کړي یو هفته بعد ورته سټارټ کړي نو دغه پکې فیلیر ته ځي چې بیا لیکټیشن کېږي نو لکه کم شي هغه پروډکشن یې کم شي. ویک انفنټ سکینګ بیکاز اف انستیزیا ډیورینګ لیبر اینډ ډیلیوري. لکه په ډیلیوري په ټایم کې اکثر انستیزیا نشه ورکوي نو د هغې د وجې ماشوم باندې مثر انداز شي هغه نشه ځکه هغه بلډ ته شامل شي د هغې د وجې هغه سکینګ نشي کولی نو بیا پروډکشن صحیح نه کېږي لکه اثر انداز کېږي فیلیر شي. نفل ډسکمفرټ آر انکارجمنټ یا نفل چې دی ډسکمفرټ یو دی یا د برسټ سایز ډېر غټ شوی دی نو د هغې د وجې انکارجمنټ چې سایز کله د برسټ غټ شي نو بیا د هغې د وجې ډسکمفرټ یې پکې ځکه چې په اوله کې چې کوم په سټارټ کې دا برسټ شي په دې برسټ کې دا ملک ډېر سیوا وایي ځکه استعمال شوي نه د هغې د وجې لږ ډسکمفرټ یې ورته نو هغه هم فیلیر ته شي. لیک اف سپورټ یا خو سپورټ کېږي نه د فیملی سایډ نه اسپیشلی فرام بیبي فادر د بیبي فادر سایډ نه. ډیکریز ډیمانډ. اوس چې ډیمانډ کم شي ریلیټډ ټو څه د وجې سپلیمنټل باټل آر فارموله آر واټر سپلیمنټل باټل ورکړي فارموله استعمال کړي. انټروډکشن اف سالډ فوډ یو ته سالډ فوډ ورکوي ځکه ډیمانډ کم شي. and the infant lack of interest یا انفنټ په هغې کې انټرسټ نه لي نو دا درې زموږ سره هغه فیکټر چې دی په لیکټیشن باندې اثر و. لیکټیشن ان د ډایبیټیک مدر. اوس په ډایبیټیک مدر کې لیکټیشن څنګه وي. برسټ فیډینګ کمپلیکیټ بلډ ګلوکوز کنټرول ان وومن with type 1 diabetes by inducing hypoglycemia and lowering insulin requirement. نو فایده مند ځکه په ملک کې ګلوکوز سیوا د باډي نه وځي
د هغې په وجې چې کوم د هایپوګلایسیمیا ته ځي لکه اوس چې کوم انسولین ډیپینډنټ ډایبیټیز دی ټایپ 1 نو انسولین ریکوایرمنټ به کمی فایده یې ده که نه ځکه انسولین چې بار بار لګوي د هغې نه خطر چې دلته په دې کې چې فیډینګ ورکوي نو بیا به انسولین دغه نه راځي ضرورت به نه راځي هایپوګلایسیمیا به خپله کېږي 35 kilocalorie per kg is usually recommended to achieve optimal glucose and lipid level and promote moderate weight loss. اوس پریګننسي نه بعد خو ویټ لاس هم ضروري نو 35 کیلریز پر کیجي پکاري لکه د ضرب ورکړي هم دقه تقریبا 500-600 ته بیا راسي که نه لکه چې چا څونه ویټ د هغې په حساب سره بیا دی له ضرب ورکړي که نه پر کیجي نو دا ضروري چې هغه ویټ لاس هم وشي ماډریټلی ماډریټ لاس څومره کېږي 4.5 pounds پر منت چې ایل بي چې موږ ویلې وه که نه اوس 4.5 ایل بي دا تقریبا د 2 kg پکار دی پر منت چې د 2 kg ویټ لاس کېږي other point to consider include اوس نور پکې د کوم پوینټ خیال ساتل پکاري careful and frequent monitoring of blood glucose level is essential frequent به د blood glucose level monitor کوي ځکه چې هایپوګلایسیمیا ته لاړ نشي frequent snack are recommended frequent بار بار چې کوم د snacks لږ لږ خوراک دی وسالي unless breastfeeding occur within 1 to 2 hours after eating خوراک دی کې د هغه نه تقریبا چې یو 2 غنټې بعد چې دی فیډینګ دی ورکوي women should eat a light snack before or during breastfeeding بیا دا ده چې کم ګلوکوز والا کم ډایبیټیک مادر نو هغې لپاره چې یا خو د ماشوم چې کله برست فیډینګ ورکوي دوران کې هم لږ خوراک کوي د هغې نه لږ مخکې هم کوي ځکه چې ګلوکوز چې کوم د هایپوګلایسیمیا ته لاړ نه شي سپورټ ګروپ مې بي اسپیشلی هیلپفل سپورټ ګروپ پکار دی چې هغه ته ټیچینګ ورکوي چې په دونه لکه لیول باندې خوراک پکار دی چې هغه سپورټ کوي encourage participation in appropriate program that provide support and education مختلف پروګرامات دي په هغه کې پکار چې پارټیسیپیشن کوي حصه پکې اخلي چې کوم ایجوکیشن او سپورټ پکاري چې هغه ورته میلاویږي نو دا زموږ سره د میټرنل نیوټریشن لاست پارټ و که بیا هم د چا څه کوېسچن وي تاسو بیا کوېسچن صحیح کولی and thank you so much for watching.